دغه اوس کار کوي. دوستانو سلامونه او نیکی هیله هیله من نیم خوشحال او آرام اوسه. مالا لباس هم ځان دن نه دی ایستلی، همدا وس رانوتلی او لس دقیقې کېږي، او د رانوتو سره سمدستي مې بارم جان ته ویله مالې چې بس ارمنی ته کښېنم. نو دا بس ما ته داسې ناوخته زنګ هم ووه چې زه میدان کې یم او راپسي راشه، که چې مخکې نه خبر وم چې دی راتو ولې د وخت معلومات را سره نه وندسې ده که نه. او نو دی همدا اوس رانوتو، فقط یو پیله چیم لا نه دی څکلی، او بس مال راځه موسیقي ته کښېنه او بس موسیقي هم شروع کړله دوستانو. او بس دوستان ځکه چې د دې راتګ ډېر ناڅاپي وه، او مونږ د مخکې نه داسې همداسې پلان شدګي هم نه و که نه، همداسې ده که نه، راتګ د تصادفي و. او دی هم سبا ته له خیره سره واده ته روان دی، یو څو لحظې مونږ سره دی دلته. نو امیدوار یم چې دوستانو تاسو هم د دې د موسیقي نه خوند واخلئ او خفه نه شئ. بالکل زبردست غزل به وایي، دا غزل دا سپینې غزل به وایي. سپینې خو یې ویلې نه، خیر دی، بیا بیا دا کله که تنګېږي نه، که ځکه بل بل دا راکړی سره ساس پاته خیر دی، مشکله دې نه وایي دې داسې مزه وکړه سپینې چې لس ځلې م واورو ام کمه ده زه نه ما غپ کې دغه شی روبایم بکې ډېره خوا
اشریدلی گریوانو نامو دستور دے ਤੇ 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 ਜਿਹੜਾ